السلام علیکم جی بھائی زو عثمان ندر تے مرگری نہ نماز دی پی میں یو بچے راوڑے صحیح ہے نہ یو بچے دے او دا پی میں او دلتا پی میں دیم بچے راوڑ لی دے تقریبا نو بچے راوڑ لی صحیح ہے او دو تقریبا نو بچے دی پی میں راضی او دا پی میں الحمدللہ زما پارم ډیر کامیاب وړه زبردست روان دي زما سره بچی تیاری کی دا پیمیل هم دا پریگننٹ دا پیمیل یو بچی والا ټول پارم نه تخیم الحمدللہ ما پارم ډیر کامیاب روان دي دا پیمیل سه درې بچی دي او صدای الحمدللہ ما پارم ډیر کامیاب وړه زبردست روان دي ډیر مهرباني جی